دا کوم حدیث سره چې ز بیانوم دغه پنځو کتابو چې کوم ته صحیح ستول کېږي امام بخاری دا حدیث روایت کړی امام مسلم روایت کړی امام ترمذی روایت کړی امام ابو داود روایت کړی امام نسائی روایت کړی دغه ټولو پنځو واړو داسې مسند احمد او امام طبرانی او ډیرو کتابونو دا حدیث روایت کړی خو په صحیح ستو کې په دغه پنځو کتابو کې شته او حدیث مبارک واوري ډیر خسته حدیث دی ایمان تازه کوي پړومبني کال د هجرت باندې حضور مبارک چې څومره صحابه کرامو پاغي کې دا مشران صحابه دا ټول پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک راجم کړه د مشورې د پاره حالانکه حضور مبارک نه په کائناتو کې څوک او خيار انسان نہ الت موجودو نہ مخیو نہ بتر قیامت پورے پیغمبر علیہ السلام مبارک پشانتا کامل عقل والا اخیار شخصیت پو انسان پیدا شي خدای ازماو دستا د پارا تعلیم یراک چې کډیرم پوی او اخیار مشوره د خپل کشرانو مشرانو سره په یو کار کې پکار ده کله کله کشر انسان یو داسې خبر انسان ته وکړه چې د مشر انسان په ذهن کې نه مشوره پکار ده او دا د الله سنتم دی آدم علیه السلام چې الله تعالی پیدا کاو الله تعالی مشورې ته ضرورت نشته خو بیا یم چا سره مشوره وکړه فرشتو سره مشوره وکړه چې زه آدم علیه السلام انسان پیدا کړم که پیدا یا نه کړم نو د الله سنت دی د رسول الله سنت دی مشوره پکاري خو نبی علیہ السلام فرمائی المستشار مؤتمنون چاند چې مشوره او غختلی شوا پیغمبر علیہ السلام فرمائی پکار ده چې هغه انسان له صحیح مشوره ورک پکار ده چې مشوره ورکوونکی امینی غلط الیار چاته پکار ده چې څوک نه خای اسلام خو ډیر خسته دین دی حضور مبارک ټول صحابه کرام را جمع کړه صحابه کرامو سره مشوره کا صحابو په مدینه منوره کې مسلمانان ډیر دي جمع د پاره بخلق مونږ او تاسو څنګه جمع کو څه شی بکو په دې کې صحابه کرامو ډیر مشورې بیان کړي هغه زار ته بیانوما یو چا پکې دا وی چې حضور مبارک داسې کار بکو چې یو جنډه به جوړ کړو یو ډانګ پورې کله چې د جمع ټیم قریب شي په اوچت ځای باندې به دا جنډه ولګو نو چې کله د جمع ټیم قریب شي دغه جنډه به خېجو نو چې کله جنډه وخیږي نو دا به په اوچت ځای باندې ټولو خلکو ته به پته لګي چې د جمع ټیم قریب دی او بس خلک به جمعات لراځي نو جنډه خېجولو مشوره یا رسول الله مبارک څنګه ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک دا مشوره خو خنشو ورته فرمای نه بل صحابي ورته فرمای یا رسول الله مبارک حدیث کې لفظ راغلی ناقوس ستویل کږي په غټ لرګي باندې پوړو کې لرګي باندې غټ لرګای وال دته ناقوس یې د زمونږ استاد او زمانہ کې ډول یا داسې شی ورته وایا په یو وړو کې لرګي باندې دا غټ لرګي مونږ وو دته ناقوس یې حضور مبارک چې کله د جمع ټیم راځي مونږ به ناقوس وو یو به غټ لرګي پیدا کړو یو به وړوکی لرګي پیدا کړو په وړوکی لرګي باندې به دا غټ لرګي وهو आवाज وکا خلکو ته به پته لګي چې د جمع ټیم دی خلک به جمع د پاره راځي ګور ازما استاد پاره حضور مبارک څومره خواري کړی وي ارڅه ما او تا آسان کړی وي حضور مبارک ورته فرمایي چې نه ما ناقوسم نه خوخ دا د عیسایانو طریقه ده بل صحابي ورته وی یا رسول الله مبارک په حدیث کې راغله قرن خکرت ویل کوي په اسانو الفاظو باندې شپېلې په خکر کې با یو سورای وکړو یو आवाज غوندې بکڅنګ چې شپېلې به وهو هغه ته په عربی کې قرن یې
په دې طریقه باندې شپېلې اواز ډیر لري ځای پورې ځي نو چې کله شپېلې ووهلی شي بس دې به دا مقصد چې تاسو جمع راشي د جمع ټیم قریب دی. حضور مبارک ورته فرمایي نه دامم نه دی خوښ، دا د یهودو طریقه ده. بل صحابي ولا مشوره ورکړه یا رسول الله مبارک داسې کار وکړو چې د مانځه د جمع په ټیم کې با په یو لوښي کې اور بلو او په یو اوچت ځای باندې بیږدو، نو چې اور کله په اوچت ځای باندې کې خودای شو نو اور لرې نه ښکاري. دې به دا مقصد دی چې د جمع ټیم قریب دی او جمع لراشي. حضور مبارک ورته فرمایي دا مشوره مم نه ده خوښه، دا د مجوسیانو طریقه ده. باخر کې عمر فاروق ورته فرمایي رضی الله عنه، ورته فرمایي یا رسول الله مبارک داسې کار وکړه بلال حبشي سے आवाज ډیر اوچت او غټ आवाज یو خیستو او یو غټو، دا غټ आवाजم د الله یو نعمتي یو اثرې پکې. یا رسول الله مبارک بلال حبشي به داسې کار که چې خیر دې ګرځي بلګ او دا आवाज بکا الصلاة جامعتن الصلاة جامعتن، منځ ودرېده مسلمانانو، منځ ودرېدونکی دی، دا یې معنا ده منځ ودرېدونکی دی، جمع ودرېدونکی ده. بس بلال حبشي سے بدا आवाजونه که خیر دی لک تکلیف بک په کلو کوڅو کې وګرځي. الصلاة جامعتن، صلات منز جمع ادریدون کې دا، جمع ادریدون کې دا. حضور مبارک دا आवाजونه بک خدای بخیر کا مخ کې بیا فی الحال نو بس خلق به بیا جمع لراځي. حضور مبارک دا خبره خوښه شو ورته چې بلال حبشي سے ورو غواړه. بلال حبشي سے ورو غوښته، ورته فرمایي چې خیر دې څه وخت دا आवाजونه کوا. نو بلال حبشي سے بګرځیدا ز تاسو ته دا شیخ بابا علاقه اوس پارم دل تمام تاسو نه ګرځي یا خو صدر پورې تګو کارخانو پورې تګو، دا خو بلر لري کسان اوسې دا بیا په ورځ او شپه کې 15 پیرا دا څه به تاسو وکړي. مفتی صاحب دا خو تاسو ته ډېر سخت ډیوټیز پارلې ده او دا بلال حبشي صاحب ګرځیدل دی په هر ځای کې الصلاة جامعتن، دلته وی आवाज وکړه، هلته وی आवाज وکړه، هلته وی आवाज وکاو. دا خلق به بیا आवाज یې اوچتو، الله به ډېر لرې لرې ځای پورې رساوه. بس په دې باندې فی الحال اتفاق وشو.